Assalamu alaikum dear students. Exercise 1.3 की question 9 solve करें इंशाल्लाह. Question 9 के we let A is equal to this matrix, B is equal to this, C is equal to this. If C is equal to 2, D is equal to minus 4, then verify that part first D C plus D into A is equal to C A plus D A. The first part की the left hand side बराबर रावस्ती दी right hand side दी था verify کول دی چې دا د دې equal دی او که وګورئ دلته کې یو سی دا د نو دې دوانو سی کې فرق دی دا سمال سی دا کیپیټل سی دا چې کله موږ ته دلته کې کیپیټل سی میلاو شي نو هغې په ځای به موږ دا میټریکس لیکو که سمال سی راله نو بیا به 2 لیکو د سی په ځای چې دا تاسو ته ذهن کې وي او کوېسچن زموږ څه داسې دی چې دا سایډ سولف کول دی د دې نه چې کوم آنسر راشي بیا دا سایډ سولف کول دی چې دا آنسرز ایکول دی یا نه دی که آنسرز ایکول رالی نو ټیک ده که رانهلی بیا به موږ څه غلطي کړې دي خو ویلې چې دا ایکول دی ګورو راځي یا نه راځي نو پهله به موږ دا زموږ دی لیفټ هینډ سایډ دا دی رایټ هینډ سایډ موږ به پهله لیفټ هینډ سایډ وایلو سولوشن کې لیفټ هینډ سایډ زموږ ایکول دی د سی پلس ډي انټو اے دلته کې بریکټس ګیون دي نو دا یاد ساتئ چې کله موږ ته بریکټس ګیون دي موږ به پهله بریکټس سولف کوو دې کې چې دننه کوم اپریشنز دي دا به پرفارم کوو څنګه چې دې کې پلس اپریشن دی پلس پهله به موږ بریکټ پرفارم کوو صحیح ده بریکټ کې چې څه وي بریکټ کې دی سی پلس ډي نو دلته ولیکه سی ویلیو موږ څه ده سمال سی 2 پلس ډي دا ماینس 4 پلس دلته به ماینس 4 ولیکو بیا څه دی A نو ولیکه میټریکس A میټریکس A دا 2 minus 3 4 5 صحیح شو پلس انټو ماینس ماینس ګورئ ورته 2 minus 4 شو او دا بریکټ به همدغه شان ولیکو 2 minus 3 4 5 2 minus 4 نه به راشي minus 2 ګورئ ورته minus 2 دا بریکټ به همدغه شان ولیکئ اوس دا 2 دننه ملټیپلای کول دي نو minus 2 ملټیپلای 2 دې نه راځي minus 4 دلته هم دې نه راځي minus 4 بیا minus 2 ملټیپلای minus 3 نو minus into minus plus نو دې نه راځي plus 6 2 ملټیپلای 4 8 minus 8 minus 2 ملټیپلای 5 minus 10 دا زمونږ لیفټ هینډ سایډ راووتو صحیح ده یو آنسر همدا شو اوس مونږ رایټ هینډ سایډ سولف کوو رایټ هینډ سایډ دی دا دی سی اے پلس ډي اے تاسو ته مو وی چې د سمال سی په ځای به 2 لیکو که کیپیټل سی رالی بیا به میټریکس سی لیکو او دلته کې موږ ته سمال سی ګیون ده نو مطلب دا دی چې موږ به 2 لیکو د سی په ځای نو همدا سایډ به دلته هم لیکو خو دا به نه لیکو د دې چې کوم ویلیوز دي هغه به لیکو پهله سی ده نو د سی ویلیو د 2 ولیکه ملټیپلای ا د کیپیټل ا نو ا دا ده ملټیپلیکیشن کې اوس ولیکئ میټریکس ا 2 minus 3 4 5 پلس دی نو ولګوئ پلس بیا ډي ده سمال ډي ویلیو ګورئ دا ده minus 4 نو دا به شي minus 4 نو دا minus into plus به minus راشي داسې وشي یا تاسو plus هم لیکلی شئ دا minus بریکټ کې ولیکئ minus 4 صحیح ده دا طریقه صحیح ده داسې وکړئ 4 نه بعد دی A کم ده دا ده 2 minus 3 4 5 څه کول دي 2 دننه ملټیپلای کول دي ګورئ ورته 2 2s are 4 minus 6 2 4s are 8 2 5s are 10 بیا څه دی پلس دا minus 4 دننه ملټیپلای که چې دې ځای نه ختم شي دا به شي minus 8 دا minus into minus plus نو 4 3s are 12 plus 12 دې نه به راشي minus 16 دې نه به راشي minus 20 اوس the most simple and last step څه دی مینس کې پلس دی نو بس پلس اپریشنز پرفارم کړئ ګورئ ورته 4
پلس 8 راځي خو دې سره ماینس دی نو ساین به د ماینس ولګي 4 ماینس 8 ځکه چې ماینس انټو پلس راځي ماینس ځکه مې ماینس ساین ولګو ماینس 6 پلس 12 ماینس 6 پلس 12 دلته ماینس دی دلته خو مې مینس کې پلس ولګو د هغې وجه دا ده چې ماینس مخکې دی که د ماینس 6 نه بعد نو بیا به دې پلس سره ملټیپلای کېده بیا به ترې ماینس راتله خو مخکې دی نو به لیکو دغسې بیا دی 8 minus 16 10 minus 20 د دې نه به راشي minus 4 دې نه راځي 6 دې نه minus 8 او دې نه راځي minus 10 دا زمونږ رایټ هینډ سایډ فایند کو اوس تاسو وګورئ رایټ هینډ سایډ دا دی لیفټ هینډ سایډ دا دی دا دواړه ایکول رالی یا نه که ایکول راغلی ستاسو انسر صحیح دی او که ایکول نه غلط دی نو زما چې کمپیر کې نو دواړه ایکول راغلی مطلب دا دی چې موږ څه غلطي نه ده کړې او کوېسچن هم صحیح وکړو تھینک یو سټاپ